پاکستان د طالبانو د رسمیت په اړه تازه او نوی اعلان کړی دا چې څه یې ویلي دي پوره جزئیات هم دلته راسره وګورئ. پاکستان د طالبان د حکومت د رسمیت پیژندلو په اړه مو دریځ نه دی بدل شوی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د چین لخوا افغانستان ته د نوي سفیر د استولو وروسته یې هم د طالبان د حکومت د رسمیت پیژندلو په برخه کې په دریځ کې کوم بدلون نه دی راغلی. د بهرنیو چارو وزارت ویاندې میرمن ممتاز زهرا بلوچ د پنجشنبې په ورځ سپټمبر 14 اسلام آباد کې خبریالانو سره د خبرو پر مهال وویل چې د چین د حکومت د اقدام څخه خبره ده، خو د افغانستان د لنډمهال حکومت سره یې اړیکې او د رسمیت پیژندلو په اړه یې دریځ کې کوم بدلون نه دی راغلی. چین د خپل ګاونډي هیواد د افغانستان لپاره جاو شینګ د نوي سفیر په توګه استولی او ښاغلی شینګ د سپټمبر په 14مه د طالبان د حکومت د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند خپل باورلیک وړاندې کړی دی. په تیرو 2 کلونو کې په افغانستان کې واک ته د طالبان د بیا رسیدو وروسته د ایران او پاکستان په ګډون یو شمېر هیوادونو افغانستان ته د نوي سفیرانو معرفي کړي دي، خو څرنګه چې د طالبان حکومت د نړیوالو لخوا په رسمیت نه دی پیژندل شوی، هغوی هم د طالبان حکومت ته خپل رسمي باورلیکونه نه دي وړاندې کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاندې د تحریک طالبان پاکستان وسلوالې ډلې سره د طالبان د حکومت د ملاتړ په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې خپل پخواني دریځ تکرار کړ او زیاته کړه چې پاکستان له افغانستان نه له اړخه دغه هیواد ته راپورته کیدونکي امنیتي ګواښونو په اړه اندېښنه لري. میرمن بلوچ وویل د سپټمبر په 4مه د چترال د امنیتي پیښې په ګډون په عین ورځ په سرحد کې هم پیښه شوې ده. موږ باور لرو چې دغسې پیښې تروریستان زړور کوي او د همدې له امله دا ډیره مهمه ده چې افغان لنډمهال ادارې چارواکي دا یقیني کړي چې د افغانستان خاوره د پاکستان په خلاف نه کارول کیږي.